بسم الله الرحمن الرحیم. ها نن چې کوم دی کنه چپټر 3 دی. نو چپټر 3 کې مونږ څه وایو ګوره وته. فرست اف آل مونږ سره دی چپټر 3 کوویلنت باند دی کنه. نو کوویلنت باند دا ما سره یو ډایرکشنل باند دی. دا ما ته چې کوم دی اټ شو د مالیکول جیومټري اینڈ شیپ. دا ګوره کوویلنت باند چې کوم دی ما سره یو ډایرکشنل باند دی او دا ما ته څه ښیي د مالیکول جیومټري او د هغې شیپ ښیي. لکه اگزامپل دی کنه HCl. نو دې کې ما سره چې کوم دی کوویلنت باند دی او دا ډایرکشنل باند دی، یو سپیسیفیک ډایرکشن وي. بل ما سره ایونیک باند دی، نو دا ما سره نن ډایرکشنل باند دی. صحیح ده، بس کوویلنت باند ما سره ډایرکشنل او ایونیک ما سره نن ډایرکشنل بیان دی. صحیح ده. ها تیوریز او کوویلنت باند دی، نو پای کې ما سره فعل ویسپر تیوري ده. دا نیلهم او ګیلسپي چې کوم ده دغه کړې وه، ډسکور کړې وه. د دې اپلیکیشن دا دی چې دا مثلا جیومټري اف مالیکول او شیپ ښیي، جیومټري اف مالیکول اینڈ شیپ. پاسټولیټ نمبر 1 دا دی چې جیومټري اف مالیکول کین بی پریډکټډ بای ویلنس electron of central atom. Geometry of molecule can be predicted by valence electron of central atom. د دې مطلب دا دی ګوره وته پیله ما سره څه شی دی ویلنس شل الکترون ویسپر تیوري ده. دا ما سره نیلهم او ګیلسپي ډسکور کړې وه. د دې اپلیکیشن دا دی چې دې باندې مونږه جیومټري او مالیکول او د هغې شیپ مونږ ته ښیي که نه ویسپر تیوري. د دې پاسټولیټ نمبر 1 دا دی چې ما سره چې کله د یو مالیکول چې کومه جیومټري وه که نه، هغه به زه معلومولی شم کین بی پریډکټډ بای ویلنس شل الکترون اف سنټرل ایټم. د سنټرل ایټم چې کوم ویلنس الکترون دی دای په مدد سره. بیا سنټرل ایټم څه ته وایي؟ هغه یو ایټم چې هغې نه ما سره نور ایټمونه کنیکټ وي ورسره. صحیح ده. نو دا ما سره څه شو؟ لومبی نمبر پاسټولیټ شو. The geometry of electron can be predicted by valence shell of electron. نو دا د ویسپر تیوري ده. شیپ او جیومټري اف الکترون. ها لکه څنګه اوس ګوره ورته CH4 ما سره یو مالیکول دی. CH4 دې کې ما سره چې کوم دی که نه ته دې کو ته ویلنس الکترون وګورې نو دې کې بانډ فیر ما سره 4 دی او لون فیر ما سره 0 دی. نو ټوټل ما سره دې کې 4 دغه دی، ټوټل فیر ما سره 4 دی او 4 وانه بانډ فیر دی او لون فیر ما سره 0 دی. صحیح ده. ها بیا ما سره NH3 دی، نو په دې کې ما سره 4 فیر دی خو 3 بانډ فیر دی او 1 لون فیر دی. صحیح ده. 3 بانډ فیر دی او 1 لون فیر دی. بیا H2O دی، دې کې 4 فیر دی، دې کې 2 بانډ فیر دی او 2 لون فیر دی. ګوره ورته پهله CH4 دی. پاسټولیټ نمبر 1 مونږ ویلو کنه جیومټري اف الکترون کین بی پریډکټډ بای ویلنس شل اف الکترون. نو ګوره وته ویلنس شل الکترون لکه اگزامپل کې ته به دا شان دا ورکولی شي چې CH4 دی کنه، کاربن په دغه کې ما سره سوي ویلنس الکترون دی او د دې کې ما سره ټوټل فیر 4 ویلنس الکترون یې 4 سره هایدروجن وي، نو بانډ به ورسره جوړ کړي. بانډ فیر ما سره 4 دی، لون فیر 0، ټوټل فیر 4 شو. صحیح ده. دغه شان بیا ما سره NH3 دی. نو د نایتروجن په ویلنس شل الکترون څومره دی؟ هغه نایتروجن چې کوم دی که نه ما سره دی دې کې 100 لون فیر دی، 1 2 3 4 5 6 ویلنس الکترون دی او 3 ورسره هایدروجن شو. نو 3 بانډ فیر او 1 لون فیر. صحیح ده. نو ټوټل فیر 4 دی. بیا H2O دی، دې کې 2 بانډ فیر 2 لون فیر. بل چې کوم دی که نه پاسټولیټ نمبر 1 electron in the central atom should be arranged at maximum distance in order to minimize repulsion. Electron in the central atom should be arranged at maximum distance in order to minimize repulsion. مطلب دا چې په سنټرل اټم کې چې کم الکترون وي دا به داسې ارینج کیږي چې د میکسیمم ډسټنس وي په منځ کې چې دا ریفلژن یې کم شي. لکه CH4 دی که نه، CH4 اوس ګوره ورته مونږ داسې دا عام داسې لیکلی شو که نه، خو دا به مونږ داسې لیکو ځکه چې دا ما سره څه شي ریفلژن د دې کې کم وي ان اډر ټو ریفلژن او دا ټیټراهیډرل سټرکچر دی. صحیح ده. نو دویم پاسټولیټ دا چې الکترون شوډ بی ارینج at maximum distance in order to minimize repulsion. ټیټراهیډرل سټرکچر دی. 109 انګل دی پکې. پاسټولیټ نمبر 3 دا دی lone pair of electron occupy more space than bond pair. lone pair of electron occupy more space than bond. lone pair الکترون به زیات سپیس کور کوي د bond pair نه. او order of repulsion is lone pair lone pair lone pair bond pair bond pair او lone pair. صحیح ده. ها ګوره مونږ 4 پاسټولیټ ویل. لومبنی پاسټولیټ دا وکنه چې the geometry of a compound can be predicted by valence shell electron of a central atom. به کې CH4 NH3 H2O. به پاسټولیټ نمبر دا چې electron in central atom should be arranged at maximum distance in order to minimize repulsion. CH4 example دی هغه شان
دغه دی او دا ساندم 109 او ټټراهیډرل دی او پاستولیټ نمبر 3 دا دی چې لون پیر اف الکترون اکوپای مور سپیس دین بوند پیر لون پیر الکترون دا به زیات سپیس کور کوي د بوند پیر نه او د order of repulsion is lone pair lone pair lone pair bond pair او bond pair صحیح ده lone pair دی او lone pair bond pair دی صحیح ده دا مسله د دې دغه دی ها دا به مسله NH3 دی او بس NH3 کې ته دا شان تا کولی شي صحیح ده H2O دی نو په H2O کې چې کوم دی کنه ما سره داسې به ریفل کیږي ګوره به تا په ټیټراهیډرل کې ما سره 109 او په H2O کې 107 شو او په H2O کې ما سره 104 شو صحیح ده نو دا اوس ما سره ګوره ته درې اگزامپل شولې صحیح ده درې اگزامپل شولې او بل چې کوم دی کنه ما سره دغه هم دی دا دا به چې کوم دی د ټیټراهیډرل یو بل دغه دی SiCl4 دا ما سره ټیټراهیډرل یو بل اگزامپل دی PCl3 دا ما سره ټرایګونل پیرامډل دی ټرایګونل پیرامډل دا ما سره د NH3 دی SiCl4 PCl3 دا ما سره د NH3 چې کوم دغه دی او دا ما سره SiCl4 دا ما سره ټیټراهیډرل دی H2S دا ما سره یو بل دی انګولر بند وی شیپ دی او 92 انګل دی H2S BCl3 دا اوس ما سره یو بل دغه دی یو بل نمونه ده په دې کې ما سره 120 انګل دی ټرایګونل پلینر دی ټرایګونل پلینر ها به چې کوم دی SnCl2 دی نو په دې کې دوه بوند پیر ون لون پیر او دې ما سره 95 دی انګولر بند وی شیپ دی او 95 دی SnCl3 او BCl2 دا 180 دی ګوره وته مونږه ګورنل هم او ګیلسپی ویسپر تیوري چې کوم د لومبني اپلیکیشن دا دی چې دا مونږ ته ښیي د یو مالیکول جیومټري او د هغې شیپ صحیح ده بیا چې کوم دی که نه ما سره د ویسپر تیوري لومبنی پاسټولیټ دا و چې د geometry of an atom can be predicted by valence shell electron of central atom صحیح ده په هغې باندې بیا کې مونږ CH4 ویل NH3 H2O CH4 چې کوم دی که نه دې کې ما سره څلور پیر دي او څلور واړه بانډ پیر دي او 0 لون پیر دی او NH3 چې کوم دی که نه په هغې کې ما سره څلور پیر دي 3 بانډ پیر دي او 1 لون پیر دی او H2O کې چې کوم دی که نه ما سره H2O اکسیجن کې دی دوه I think چې دوه بانډ پیر او دوه لون پیر نه H2O کې ما سره ها څلور پیر دي که نه H2O کې اکسیجن الکترون ما سره څو دي 8 دي که نه دوه بانډ پیر دي او دوه لون پیر دي 8 دي نو دا ما سره انګولر بند وی شیپ دی او په دې کې CH4 کې چې کوم دی 109 دی او NH3 کې 107 دی او په H2O کې 104 دی او بل چې کوم دی SnCl4 دی دا ما سره ټیټراهیډرل دی او دې کې 109 دی بیا چې کوم دی که نه PCl3 NH3 دغه غوندې کې دی او دې کې ټرایګونل پیرامډل دی او دغه دی 107 دی پکې بل چې کوم دی H2S دی دا اوس انګولر بند وی شیپ دی خو په دې کې 95 دی او 95 دی I think 92 دی پای کې H2S کې او بل BCl2 دی که نه BCl2 180 دی او BCl3 کې ما سره 1 ټرایګونل پلینر دی که نه BCl3 کې ما سره یعنی مطلب برومین کې چې کوم دی څلور دغه دی که نه درې ویلنس الکترون دي درې بانډ پیر دي 0 لون پیر دی درې بانډ پیر او 0 لون پیر او SnCl4 په SnCl4 کې چې کوم دی ما څلور ویلنس الکترون دي دوه بانډ پیر دي او دوه بانډ پیر دي 1 لون پیر دی نو دې کې 95 الکترون دي صحیح ده 95 او دا انګولر بند وی شیپ دی صحیح ده ګوره ورته لومبنی پاسټولیټ دا و چې الکترون of a central atom geometry of an atom can be predicted by central atom by the valence electron of a central atom یو دا پاسټولیټ بل دا the electron in central atom should be arranged at maximum distance in order to minimize repulsion یو دا شلو بل order of bond the order of bond pair the order of repulsion نو یې کې پس لون پیر به لون پیر بانډ پیر او بانډ پیر دی صحیح ده نو دا ما سره څو پاسټولیټ شو ها
lone pair of electron occupy more space than bond pair. Salur postulates to say that central atom a lone pair of electron should be arranged. Lone pair electron occupy more space than bond pair. Then bond pair. ها دا ما سره ګوره څلور postulate وو. بل پنځم نمبر postulate دا دی چې double covalent bond and triple covalent bond should be considered as single covalent bond. double او triple covalent bond دا به consider کیږي single covalent bond غوندې کې. دا ما سره postulate نمبر 5 دی. double لکه ما سره CO2 دی کنه CO2 دی CO2 دی SO3 دی CO2 دی نو دې کې وګوره ما سره اکسیجن سره دوه بوند پیر وي کنه نو کاربن ما څلور دی دوه اکسیجن دوه بانډه جوړي نو دا اوس ما سره څه لینیر دی او د دې ما سره څه شی دی should be consider SO3 دی نو SO3 ته وګوره دلته ما سره درې اکسیجن دی پکې او سلفر سره ما سره ویلنس الکترون شپږ دی او دوه بانډه جوړي دا ما سره کنسیډر کیږي یو صحیح ده SO2 دی دا هم ته کتې شي لکه د مار effect of bonding electron can be decreased by attracting more electronegatively element. Effect of bonding electron can be decreased by attracting more electronegativity element negativity atom. Effect of bonding electron can be decreased by attracting more electronegative atom. मतलब the effect of bonding can be decreased by attracting more electronegative element. हाँ बेदी के द्वदी को if side atom is replaced by more electronegative atom then angle will be decreased. कुछ आता side atomuna most electronegative element वाने replace जुनु दबे angle कमीगी और कुछ आता central atom more electronegative element replace जुनु दा बे मसरा angle increase की नो मसरा को शपक postulate हदा दे NH3 ته پیلو ګوره 107 دی کنه او کو دې کې ز فلورین سره دا کم 102 ته براشي او کو نه الته زو کما سلفر اکسیجن هایدروجن ما سره 90 دی او کو دا څه ته ز په هایدروجن نه اکسیجن سره ریپلیس کما سلفر نه لو لیس الکترونیګیټیو دی او اکسیجن نو 104 بشي نو ګوره وتا ما سره چې کم دی کنه نیلهم او ګیلسپی چې کوم دی کنه ما سره ویسپر تیوري د دې اپلیکیشن دا دی چې دا ما سره جیومټري اف کمپاوند او شیپ او جیومټري ما سره دا خي د دې نوم باندې پاسټولیټ دا دی کو چرته دا خي کنه چې د جیومټري اف اټم کین بی پریډکټډ د جیومټري یو د اټم یا د کمپاوند کین بی پریډکټډ by the valence electron of a central atom. See the بغینا پس مونږ د postulate ویلو چې the electron in central atom should be arranged at maximum distance in order to minimize repulsion. See the by order of repulsion lone pair by lone pair bond pair او bond pair. See the یو دا خبره شو بل خبره دا ده چې lone pair occupy more space than bond pair. دا مثلا سالور فرست پنځم دا شو چې the bond double bond and triple bond covalent bond can be considered a single bond. CO2 SO3 شو او SO2 شو دا example ورکولای شي صحیح ده لکه د مار او به effect of bonding can be decreased by attaching more electronegative कुछ त side atom reflex شو نو angle به ما سره سکی کمی او कुछ त central atom دغه شو نو angle به ما سره increase کی لکه ما سره NH3 دی کنه 107 NF3 ته میرا واستو نو 100 شو 102 4 ته ماینس کا 102 او دلته وګورم ته سلفر دی کنه دلته ما سره 90 دی او کوچ ته اکسیجن 104 ته به کنورټ کو دلته د مار ها بسم الله الرحمن الرحیم ها drawback of whisper theory د دې دادی چې it cannot explain bond energy bond length او magnetic property ګور وتا د drawback دي د whisper theory ما سره د drawback دي bond energy bond length او magnetic property دا ما سره نشي explain کولای bonding
bond energy او bond length او magnetic property. bonding bond energy magnetic property او bonding دا ما سره whisper theory نشي دا کول explain کولی سي دا بیا ما سره valence bond theory دا چې په وی بي ټي باندې دغه دی یادېږي ساینټیسټ کوم دی پالوینګ او سلیټر دا ما سره ډسکس کړی و وی بي ټي دا ما سره چې کوم ډرابیک دی bonding bond energy bond length او magnetic property دا ما سره explain کوي نو VBT can explain bonding, bond energy, bond length او geometry and shape. د دې لومبني shape دا دی چې covalent postulate دا دی covalent bond is formed by overlap of orbital. د دې لومبني postulate دا دی چې covalent bond ما سره جوړیږي د overlap of orbital باندې لکه ما سره SS orbital دی کنه دا چې overlap یې موکي نو ما سره به S orbital جوړي. covalent bond is formed by overlap of orbital. صحیح ده دلته ما سره ګوره وته بچی د لوی شه اس او پی اورلیپ وکړو نو دا ما سره اس پی اوربیټال جوړ کو پی پی اورلیپ وکړو پی پی اورلیپ وشو پی پی اوربیټال جوړ کو او اس پی اورلیپ اس پی اوربیټال جوړ کو سیدا نو به دا سیمپل خبرې دي لومبني کوولنت باند اس پر بای اورلیپ اف اوربیټال سیدا ها بل چې پاسټولیټ دا لمبردار چې اونلی هاف پیلډ اوربیټال ویل اورلیپ صرف په ما سره هاف پیلډ اوربیټال چې کوم دی اب اورلیپ کوي لکه اوس ما سره H2 دی کنه هایدروجن 1s2 1s2 نو دوه هاف اوربیټال دی نو SS په ما سره SS اورلیپ به جوړ کی سیدا HF دی کنه په دې HF کې 1s2 د دې چې تو ګوره 1s2 2s2 2p5 نو 2px 2py 2 دغه به صرف 2pz ما سره چې کوم هاف پیلډ اوربیټال دی اب ما سره اورلیپ وکي او SP اوربیټال لا به جوړ کی سیدا ها F2 دی کنه په دې کې ما سره 2pz به ما سره دغه کوي اورلیپ کوي سیدا نو ګور لومبني خبره ده چې ما سره اوربیټال اورلیپ وکي او هغه ما سره کوولنت باند جوړي بل خبره ده چې صرف هاف فیل اوربیټال ما سره اورلیپ کوي بل خبره ده چې ډیورینګ باند فارمیشن سپین اف الکترون مست بی اپوزیت په باند جوړولو کې چې کوم دی کله باند جوړیږي نو د اوربیټال چې کوم سپین دی هغه به اپوزیت راځي سیدا هغه اپوزیت وي سیدا بل خبره دا ده چې د strength of bond depend on the type of overlap چې کوم strength of bond دی ما سره د type of overlap لکه PP overlap د ټولو نه strong وي SP ورپسې او SS ورپسې وي سیدا لکه دلته وګوره valence bond theory types of overlap SS overlap لکه H2 کې چې کوم دی SS دی اوس HF کې چې کوم دی SP overlap دی PP overlap دا ما سره د ټولو نه پیله ما سره PP دی به SP دی بل ما سره ګوره سلور پاسټولیټ لومبني دا چې ما سره به صرف اوربیټال overlap کوي بل ما سره هاف فیل اوربیټال به باند فارمیشن کوي او ډیورینګ باند فارمیشن کې ما سره سپین اپوزیټ وي او د strength of a bond depend on types of overlap او په types of overlap باندې به ډیفاین کوي به ما سره SS overlap دی SP overlap دی او PP overlap دی SS د ټولو نه strong SP ورپسې دی او PP ورپسې دی به head on overlap linear overlap هم متوي سیده head on overlap نو head on overlap لکه ما سره په تو ګوره دغه دی په F2 کې چې کوم دی دلته ما سره head on overlap دی سیده ها ساید وایز overlap ته په اوکسیجن کې کته شي چې ساید وایز overlap پالته دی دا وګوره ها ساید وایز کې دلته head هم دی ساید وایز هم overlap هم دی head on overlap هم دی سیده ها sigma covalent bond always sigma bond ها فرست باند چې کوم یو سیګما وي او ډبل کې 1 سیګما او سیکنډ ما سره 5 باند وي صحیح ده ټریپل کې به ما سره سیګما به 1 وي او اخواني چې کوم دوه باند وي او ما سره 5 باند وي دلته به یو دغه دی کنه چې سیګما باند will be stronger than 5 باند اکسیجن کې O2 کې ما سره F2 کې ما سره head on overlap او S2 کې ها دلته دا خبره کوي چې ما سره سیګما باند به ولې سترونګ وي د 5 باند نه نو sigma is along the bond axis and pi bond is perpendicular to the bond axis and hold on sigma bond electron will be stronger than pi bond sigma bond چې ما سره جوړیږي اما سره along the axis of pi bond جوړیږي along the axis sigma bond is formed along the axis and pi bond is formed perpendicular to the bond axis sigma bond ما سره along the axis جوړیږي
او pi bond ما سره along the perpendicular to the bond axis and hold the sigma bond electron will be stronger than pi bond صحیح ده ها ګوره دغه خو ما وی بي ټي خو ما څلور پاسټولیټ دي لومبني د سپیرمډي دا خبره وکړه چې ما سره کله هم کووالنت بانډ جوړیږي هغه به ما سره اوورلیپ اف اوربیټال جوړیږي صحیح ده اوورلیپ اف اوربیټال باندې به ما سره بانډ جوړیږي بل خبره دا وکړه چې صرف په هاف فیلډ اوربیټال ما سره په دغه کې حصہ اخلي صحیح ده بل خبره دا وکړه چې د strength of bond depend on types of overlap پای کې ما سره اس اس د ټولو نه دغه اس پی بی دی او پی پی ما سره ورپسې دی ها during bond formation به ما سره spin opposite وي او بس دا دغه دی نور خوش نشته دی sigma bond او phi bond دا ما سره ولې دغه دي صحیح ده a drawback of valence bond theory نو ټیټرا ویلنسي of carbon دا ما سره د ډرابیک دي چې ټیټرا ویلنسي of carbon د ایکسپلین نکړه according to valence bond theory کاربن چې کوم دی ما سره 1:2 2p2 دی نو px1 py دی په کار و چې ما سره دغه جوړ کړی وي ګوره وته دلته ما سره هاف فیلډ اوربیټال ما سره څلور دي صحیح ده according to the valence bond theory دا ما سره دوه باند جوړي او کاربن ما سره اصل کې دغه کوي څلور باند جوړي this means carbon is tetravalent but according to VBT theory is divalent this is problem in VBT صحیح ده به دې نه پس modification په دې کې وشو چې ground state when carbon energy increase so electron jump from ground state to excited state نو به دې کې ګوره وته صحیح ده دلته خو دا کلیر شو چې ما سره کاربن دغه جوړي so in CH4 case carbon has four half filled orbitals so it will complete a tetravalency carbon will make four bond but all these bond will different from each other دا به همیشه ما سره دغه وي یو بل نه جدا وي 1 SS overlap 2 SP overlap 3 SP overlap او SP overlap صحیح ده bond will always be different دا ما سره د یو بل نه different وي او چې کله موږ د ایکسپریمنټل چې کړل نو 4 bond ما سره سیم ونیل ته ما سره وی بی ټي کمپلیټلی دغه شوله پیل شوله ټیټراویلنسي او کاربن ټرایویلنسي او بوران 1:2 2:2 2p1 px py pz boron has one half filled orbital it should make one bond but boron form three bond there then here VBT is spelled ګوره ته ټیټراویلنسي ټرایویلنسي او بوران او ډایویلنسي او بیریلیم کې چې کوم دی ما سره هاف فیلډ اوربیټال نشته دی په کار و چې یو باند نه جوړه او بوران ما سره دوه بانډه جوړي نو ډایویلنسي او بیریلیم صحیح ده VBT cannot tetravalency of carbon, divalency of beryllium or trivalency of boron. Then after VBT to explain these problem we have another phenomena which is called hybridization ګوره وته VBT چې کوم دی کنه لومبني پاسټولیټ دا چې نکه بچي د لوي شه چې کله هم باند جوړیږي هغه به د اوربیټال اوورلیپ نه جوړیږي او اوربیټال اوورلیپ باندې به باند جوړیږي بل خبره دا وکړه چې ما سره به اوربیټال چې کوم د باند سټرنث دا به اوربیټال دغه وي ټایپس اف اوورلیپ باندې ډیفاین کوي سپین به پکې اپوزیټ وي او بل خبره دی کې دا و چې ما سره سپین به اپوزیټ وي باند اوورلیپ او دغه وي ډیفاین اوربیټال دی او بل د څو کړل یار چې کیو هاف فیلډ اوربیټال په باندې څه کوي بیا ما سره دی دغه چې ټیټراویلنسي او کاربن ټرایویلنسي او بوران او ډایویلنسي او بیریلیم به دې نه پس چې کوم دی ما سره یو بل میترلالو هایبریډایزیشن نو هایبریډایزیشن ما څه ته وایي mixing of different energy and shape of orbital and formation of same energy of orbital is called hybridization چې کله ما سره mixing وشي د different energy او shape of orbital او جوړ شي ما سره same energy of orbital is called hybridization لکه ما سره tetravalency of carbon methane دی CH4 نو ground state ته کنه methane CH4 1:2 2:2 2px 2py او 2pz
نو کاربن کې ولنس الکترونیک سایډ 1s2 2p x1 2py1 2pz1 صحیح ده. نو دا وګوره ما سره هاف فیلډ څلور اوربیټال شو، نو دا 3 اس او 1 اس دي او 3 پی دي. صحیح ده 1 اس او 3 پی 1 اس او 3 پی. نو اټومیک اوربیټال ما سره څلور دي او ډیفرنٹ شیپ ډیفرنٹ انرژي. او چې کله دا ما سره ورلیف وکړي هایبریډایزیشن وشي نو sp3 هایبریډایزیشن د په CH4 کې سیم شیپ او سیم انرژي اوربیټال به ما سره څلور جوړ شي. صحیح ده. نو why CH4 have same pore all overlap are same. Carbon has pore, carbon has a carbon has pore half filled orbital C hydrogen. نو دا geometry tetrahedral ده. صحیح ده. types of hybridization ګوره پیله ما سره دغه mixing of different types of atomic orbital and formed same energy and shape of orbital. Same energy of shape of orbital is called hybridization. بیا به example ورکړي CH4 باندې او لکه د مار بیا ورته کیسونه کوي دوی خور قص په قص ورومنډم دي مالې نمبر څنګه کم راکړي. types of hybridization نو ما سره لومبنی دی sp3 hybridization mixing of 1s and 3p or different orbital او جوړ کی ما سره same energy different shape or different shape of formation وکي سلور sp3 hybridization same energy or same shape نو دې ته زه sp3 hybridization وایم. صحیح ده. px py pz او 1s ته 1s and 3p atomic orbital different shape and different energy. صحیح ده. نو د دې اگزامپل ته ورکولی شي CH4 باندې. صحیح ده. CH4 کې ته ورکولی شي sp3 hybridization. صحیح ده. sp3 hybridization اگزامپل CH4 دی او بیا ورته ایکسپلین کولی شي. sp2 hybridization نو دې کې ما سره ګوره ورته 1s دی او 2p اوربیټال دی او ډیفرنٹ شیپ او ډیفرنٹ انرژي جوړ کی ما سره 3 sp2 hybridization 3 sp2 hybridization والا. صحیح ده. اوربیټال and shape of energy. صحیح ده. one is hybridization hybrid orbital 3 shape and same energy same او دې کې ما سره انګل ما سره 120 صحیح ده. نو بس لکه د مار غوندې ها اس کریکټر او فی کریکټر ها sp2 دغه د دې دغه خو ما څه دغه ونه کو چې sp2 hybridization ما سره په بوران کې ده. صحیح ده. BCl3 ته اگزامپل ورکولی شي BCl3 اگزامپل ورکولی شي sp2 hybridization ګوره ورته 1s2 2s2 2px 2py 2pz the excited state 1s2 2s1 2x1 2py and 2pz. صحیح ده. excited state شو دا به ما سره دا وکړي او دا z به ما سره unhybrid دغه شي. صحیح ده. نو ما سره ګوره ورته 1s او 3p hybridization دغه شو دا z به ما سره unhybrid پاتې شي پکې. صحیح ده. لکه د مار او trigonal planar x او b سنگل بی دی کې. صحیح ده. ما سره x او b trigonal planar ها بل چې کوم دی کنه ما سره BCl3 بنا دا د sp2 hybridization sp3 hybridization ما سره CH4 دی او د BCl3 ما سره sp2 دی او اوس ما سره راځو ها اگزامپل ایتین کې ګور وته CH2 نو یو کاربن دې کې به دواړه ګور په لبه ته د ولي کې چې دواړه کاربن انډرګو ویل هایبریډایزیشن نو په لته وسوکا 1s2 2s2 2x1 2py 2pz نو دا ما سره ایکسایټ سټیټ اور دغه جوړ شو او دی ان هایبریډ اوربیټال به کې ولګي زد به ما سره دغه کې نو sp3 هایبریډایزیشن پدې کې کنه نه 1s او 2p. صحیح ده. 1s او 2p ها نو پدې کې ما سره z unhybrid پاتې کیږي. نو other carbon will have same sp2 hybridization پدې کې sp2 hybridization د ایتین کې. صحیح ده. نو ما سره unhybrid orbital به ما سره یو 5 باند جوړ کیدل دا ګوره یو 5 باند دی نو یو د 5 باند چې کوم دی unhybrid orbital نه جوړیږي دلته به یو orbital د unhybrid جوړي. صحیح ده. hybrid orbital only form sigma bond sigma bond به جوړي for 5 bond we need unhybrid orbital. صحیح ده. نو ایتین مو شو اوس ما سره د sp hybrid mixing of 1s and 1p atomic orbital forming 2sp hybrid orbital 1s and p and formation of 2sp hybrid orbital sp orbital linear ما سره دی example ما سره څه شی دی HC triple bond HC دی
1:2, 2:2, 2px, 2py, 1:2, 2s1, 2x, 2px1, 2py1. صحیح ده. او 2pz انهایبریډ اوربیټال شو. صحیح ده. نو دا ما سره ګوره وته سی ایچ سی ټریپل باندې سی ایچ. صحیح ده. 1:2 دا ما سره ایکسایډ. نو د کې د ګوره وته دا ما سره 1s دی 1s دی او 1 فی اوربیټال دی. اوس بدل ته ما سره دا دوه هایبریډ ان هایبریډ پاتې ځکه چې دوه فای باندې نو 1s او 1 فی اوربیټال به هایبریډ او دوه پکې دا پاتې شي. صحیح ده. نو ایتاین او ادر کاربن ویل هاو same sp hybrid orbital linear دغه دی. صحیح ده. ها اوس دا important سوال لالو. how to find hybridization. نو hybridization is contain carbon hybridization is carbon containing compound can be produced number of pi bond کو number of pi bond ما سره 0 وو نو sp3 ده او کو چته 1 پکې pi bond نو sp2 او کو چته 2 pi bond نو ما سره sp3 ده sp3 ده. صحیح ده. sp3 hybridization کو یو نو sp3 کو 1 نو sp2 او بل ما سره کو چته 2 نو sp hybridization ده بګي. صحیح ده. هدلته ما سره چې دغه د بون پیر او لون پیر د دې نم پته لګي. نو که چېرته بون پیر ما سره 2 نو اس پی بون پیر ما سره 3 اس پی 2 او که بون پیر ما سره 4 نو اس پی 3. صحیح ده. بالکل تی لګول شي. نو دوه طریقې دي لمبر او پای او لمبر او پای باند دغه شي نه او بل ما سره بون پیر او لون پیر لمبر او باند کنه. کو چېرته ما سره ګوره پای باند 0 نو اس پی 3 کو چېرته پای باند پکې یو نو اس پی 2 دا کو چېرته پای باند 2 نو اس ګوره 0 اس پی 3 یو پکې نو اس پی 2 او کو یو پکې نو دو پکې نو اس پی دغه یو پکې اس پی 2 دا کو یو هم 2 نو ما سره اس پی 3 او کو چېرته پای باند او لون پیر ما سره 2 باند او لون پیر نو ما سره پکې اس پی 3 دا او کو 3 پکې نو اس پی 2 او دا ما سره 4 اس پی 3 لکه د مال. بل ما سره چې کوم دی کنه فینومینا ده څه ورته وایي. فینومینا ته وایي ریزونانس. ریزونانس څه ته وایي. دا وایي representation of real structures of a compound with the help of most contributing structure is called resonance. یو هغه فینومینا چې په هغې کې ما سره real structure of a compound represent کې او most of contributing structure is called resonance. بنزین دی کنه بنزین دی مختلف سټرکچر پر ایگزامپل بنزین د دې 15 ریزونیټینګ سټرکچر ته ما سره جوړولی شي. یو دا شلو بل دا شلو یعنی مطلب یو دا یو کې داسې بل کې داسې بل کې داسې او یو کې داسې او دې نه بیا دا ما سره یو هایبریډ سټرکچر ریل سټرکچر دا ما سره به هایبریډ سټرکچر دی. دا ما 15 ریزونیټینګ سټرکچر دی او rule for decreasing resonating structure. Rule for decreasing resonating structure. Only 5 bond will change. Only 5 bond will change کیږي. No change in position of sigma bond. Sigma bond باندې change کیږي. 5 bond به change کیږي. Arrange of atom must be same. Must be same. Number of unpaired electron must be same. صحیح ده. نو مطلب resonating structure circle show pi electron and more delocalization. صرف په پای باند سیګما باند به ما سره یو شانته وي. arrange of atom must be same او number of unpaired electron must be same. arrange of atom must be same, number of unpaired electron must be same. صحیح ده. پای باند موومنت دی کنه resonating structure. روته کنه ګوره وته ما سره resonating structure دی هغه د بنزین explanation او دغه ورک explanation ورکه explanation ورته دا ورکولی شي به rule of decreasing resonating structure. نو ما سره چې کوم دی دا decreasing or determining دی rule for resonating structure. only pi bond به ما سره دغه کوي pi bond به ما سره ویل چینج کیږي او نمبر arrange of atom به ما سره سیم وي او unpaired electron به ما سره سیم وي او د بنزین کې ډیزوډوس کولی شي. صحیح ده. CH4 CH او CH2 لکه دا ما سره 1,4 بیوټین دی کنه 1,4 بیوټین دغه ته resonating structure ډرا کولی شي.
صحیح ده. ایکسپلینیشن کې دا ورکا رول پر decreasing resonatory structures only pi bond which no change in position of arrangement of atom must be fixed, no number of unpaired return must be same, no change in position of sigma bond will not change. Sigma bond pi return will change arrangement atom the same key arrangement unpaired return the same. لکه د ما د دې خوځه وکړم هوند رولز ها مالیکول اوربیټال تیوري دا ما سره هونس او ملیکن ما سره ډیسکور کړی و. د دې پاستولیټ نمبر 1 دا دی چې اټومیک اوربیټال اوورلیپ اینڈ میک مالیکولر اوربیټال. صحیح ده. اټومیک اوربیټال ما سره کمباین کیږي او ما سره مالیکولر اوربیټال جوړي. مالیکولر اوربیټال یو انټي بوند molecular orbital. Two types of molecular orbital are formed: bonding molecular orbital or anti-bonding molecular orbital. ګوره دوه types یو bonding molecular orbital یو anti-bonding molecular orbital. Bonding molecular orbital has low energy of anti-bonding molecule has high energy. ګوره لومړنی پاسټیټ دا دی چې اټومیک اوربیټال به کمباین کیږي او ما سره مالیکولر اوربیټال جوړي. بیا به هغه چې کوم بانډینګ مالیکولر اوربیټال دی هغه انرژي به لو وي او انټي بانډینګ انرژي به ما سره های انرژي وي. صحیح ده. یو به ما سره بانډینګ وي یو به انټي بانډینګ وي. صحیح ده. بانډینګ مالیکولر اوربیټال بانډینګ انرژي به لو وي او انټي بانډینګ به زیات وي. دویم نمبر دا دی distribution of electrons should be on the basis of above principle and Hund's rules. Distribution of electron should be on the basis of above principle or Hund rules. Bond order can be calculated. Bond order by thus calculate ki bond order is equal to number of electron bonding molecular orbital number of electron bonding molecular orbital minus number of electrons into bonding molecular orbital divided by 2. Bond order can be calculated. Number of bonding molecular orbital, number of electron in bonding molecule or in minus anti-bonding or divided by 2. See that those who has unpaired electron will be paramagnetic. هغه یو دغه چې کې مثلا unpaired electron یو مثلا paramagnetic وي. Explain H2 on the basis of molecular orbital. نو دغه مثلا 2 hydrogen atom دی 1s2 1s1 2s1. نو ګوره دې کې ما سره 1 دی 1 دی 1s1 او 1s1 دا ما سره دا کې یو به بانډینګ مالیکولر اوربیټال جوړ کړي بل به انټي مونی. نو د بانډینګ مالیکولر ته به زه وایم سیګما 1s2 نو دوه دغه دي کنه سیګما 1s2 سیګما سٹار 1s2 دی. صحیح ده. Hydrogen has no unpaired electrons so hydrogen is dimagnetic. Bond order should be both bond order به دې لپاره داسي چې number of electron in bonding molecule minus into 2 2 دغه ما سره bond order 1 دی. bond order ما سره دی 1 دی contain one bond order. صحیح ده. دا ما سره H2 شلو لکه د مار هم سره دغه د اکسیجن دی. نو 1s2 2s2 2px 2py 2pz 1s2 2s2 2px 2py 2pz. ها دې کې ګوره وته دا دوه خو چې ما سره اوورلیپ وکړي کنه نو ګوره وته 1s2 نو 1s2 نو دا ما سره هاف پیډ اوربیټال شو بل به دا ما سره 1s2 نو ګوره ته بانډ order ما سره دې کې دغه د it mean oxygen do not make bond between s orbital. نو دې کې به bond order دې کې ما سره O2 is equal to 2 bond order دې کې ما سره 0 دی. صحیح ده. دې کې ما سره 0 دی ځکه دا دوانه ما سره وشو به ما سره 2px 2px1 2py1 او 2pz او 2px1 2py 2pz. صحیح ده. ها اوس ما سره د دې دغه دی کنه نو 2px2 2py 2pz بل ما سره 2px 2py 2pz. صحیح ده. 2px2 او 2px2 صحیح ده. دا ما سره اوورلیپ وکي. صحیح ده. یو به ما سره سیګما 2px دلته جوړ کی یو به سیګما سٹار 2px جوړ کی. صحیح ده. ها ارینجمنت اف الکترون به اوس نه کیمرا دا دی وسره وشو بل به ما سره دا اوورلیپ وکي نو دا به ما سره ګور وته 2py جوړ کی او 2py به جوړ کی. صحیح ده. 2py او 2py به جوړ کی 2py او 2py نو یو به ما سره پای 2py جوړ کی او پای 2py او یو به ما سره پای سٹار 2py جوړ کی. صحیح ده. بل ما سره چې کوم دی
پای 2 پی وای او پای سټار 2 پی وای بل به ما سره 2 پی زد نو پای 2 پی زد او پای سټار 2 پی زد صحیح ده دا ما سره ورلیف شو اوس دې کې ما سره چې کوم دی دا دوه ورلیف وکړو نو دې ما سره سوري څلور دغه دي الکترون دي نو دې کې به دوه دلته راشي دوه دلته رالل دا دې دوه ورلیف دغه وکول د پای والا دا کا دې دوه باند جوړ کړو دې کې دوه دلته رالل دوه پیل شو دې کې دوه دلته رالل باند فیر شو صحیح ده اوس په ما سره دوه دې کې دوه سیوا شو کنه نو دوه سیوا شو نو پهله موږ څه ویل چې الکترون به د اپ لوور انرژي والا فرست پیریون دا لوور انرژي والا دا دوه به دې کې ورشي هغه به خالی پاتې شي نو باند دغه کو تو ګورئ نو دې کې ما سره 6 bond molecule دی او دوه انټي بانډینګ دی نو دا مثلا 2 bond order دی نو دا مثلا unfair electron پکې موجود نو دا مثلا ferromagnetic it can not explain geometry and shape of bond انټي بانډینګ دی صحیح ده نو دا ما سره ګورو ته مالیکولر اوربیټال ما سره دا و چې اټامیک اوربیټال به رايوځي کیږي مالیکولر اوربیټال به جوړي مالیکولر اوربیټال کې به ما سره دوه ټایپس وي یو به انټي بانډینګ مالیکول وي یو به بانډینګ مالیکول اوربیټال وي بانډینګ مالیکول به ما سره انرژي لو وي انټي بانډینګ به ما سره سیوا وي بل به ما سره فعل به ډیسټریبیوشن اف الکترون به ما سره اب پرنسپل اف هوم رول مطابق کیږي او بانډ آرډر به داسې معلومو چې بانډینګ مالیکول نه انټي بانډینګ نمبر اف انټي ماینس بانډینګ او پهله بانډینګ دی به انټي ډیوایډ بای 2 صحیح ده او چې چا سره انفیر الکترون وي هغه ما سره فیرامګنیټ چا سره نه وي نو ما سره ډایمګنیټیک دی H2 ما سره ډایمګنیټ اکسیجن ما سره فیرامګنیټیک دی لکه د مار 41 منټ کې ان شاء الله د باند انرژي او باند لینث او دا چپټر ختم شو مله اسی دی وته زړه والے سیدا the amount of energy required to break 1 mole of covalent bond into neutral atom is called as bond energy bond energy څه ته وایي the amount of energy هغه یو انرژي چې required وي چې break 1 mole of covalent bond into neutral atom is called as bond energy هغه یو انرژي the amount of energy required to break 1 mole of covalent bond into neutral atom is called as bond energy انرژي چې ریکوایرډ وي چې 1 مول اف کوولنت باند ما سره بریک کی نیوټرل اټم ته نو دې ته زه دغه وایم باند انرژي وایم صحیح ده باند انرژي صحیح ده the amount of energy required to break 1 mole of bond into covalent bond number ګوره the amount of energy required to break 1 mole bond into neutral atom is called as bond energy لکه ما سره H2 دی کنه 1 mole of hydrogen نو د دې چې کومه نیوټرل اټم دی کنه نیوټرل اټم نو دلته ما سره 436 کیلو جول انرژي دا ما سره بوند انرژي ده صحیح ده 436 1 مول اف هایدروجن چې کوم دی ما سره از ایکوال 436 نو 6.023 میټر مول اف H2 ما سره 436 کیلو جول باندې 6.023 میټر پاور مول اف H2 سنگل مالیکول دا ما سره ګوره وته 1 مول اف دغه شو کنه 1 مول اف H2 مالیکول شو نو 6.2 دومره مالیکول دي او زه معلومه چې دا سنگل مالیکول لپاره 436 په ایویګاډرو نمبر باندې ډیوایډ کا نو دا به تاسو سره 1 مول اف هایدروجن مالیکول انرژي به تاسو سره معلومه شي صحیح ده دا شان کلورین لپاره 240 تا the amount of energy هغه انرژي چې ریکوایرډ وي چې break 1 mole of hydrogen atom into 1 mole of hydrogen into neutral atom is called as bond energy هغه انرژي چې ریکوایرډ وي 1 mole of covalent bond break کېدو لپاره نیوټرل اټم ته دې ته زه bond energy ویم صحیح ده bond energy per single molecule of CO2 is 240 divided by Na hydrogen چې کوم دی H2 د 436 ته او بیا دغه شان ما سره 240 د ایویګاډرو نمبر صحیح ده بل ما سره اکزوترمیک ریاکشن به صحیح ده نو the amount of energy released 1 mole of covalent bond is formed from neutral atom the amount of energy released 1 mole of covalent bond is formed from neutral atom experimental bond energy of HCl is greater than theoretical bond energy of HCl د دې ریزن دا دی چې پولریټي ده صحیح ده experimental bond energy HCl چې کوم دی کنه هغه ما سره greater than the theoretical bond energy of HCl د polarity په وجه ده Cl plus Cl نو 120 او 120 ما سره -240 د کاربن دغه ده کلورین -240 صحیح ده
240 صحیح ده. اچ سی ال چې کوم دی که نه ما سره ګوره وته اچ سی ال ته دغه کې اچ سی ال دلته ما سره 218 یعنی مطلب 436 تن 218 پلس 120 نو ما سره څه دی ماینس 338 کیلو جول پر نو دا ما سره theoretical bound energy of HCl 338 theoretical دا د experimentally bound energy of HCl 432 نو theoretical ما سره theoretical is experimental bound energy of HCl is greater than theoretical experimental bound energy is greater than theoretical دا د polarity وای different minus chain में large mole polarity is direct proportion difference of experimental and theoretical energy دا ما سره څومره ده theoretical ما سره 218 و 120 118 و 120 218 و 120 او دلته ما سره 338 را theoretical experimental ما سره 432 ده 432 ده کیلو جول پر 432 صحیح ده افیکټر افیکټینګ ګوره دا ما سره بوند انرژي د ډیفینیشن به مکمل ایکسپلینیشن سنگل مالیکول لپاره به څنګه معلومه او هایدروجن دغه شولو بیا ما سره ایکسپریمنټل او تیوریټیکل انرژي او ایچ سی ال وغیره دغه شو او د اماونت اف انرژي required to break 1 mole of covalent bond into neutral atom هغه یو انرژي چې 1 mole of covalent bond مات کی neutral atom is called bond energy the amount of energy release 1 mole of covalent bond is found from neutral atom ये भी ठीक है atomic size when the size of atom are smaller then they are close to each other attracting with strong force چې کله ما سره سایز اف اټم لارج شو نو مطلب دا یو بل سره نږدې دي او یو بل ښه مضبوطۍ سره یو بل راکاږي نو های باوند انرژي ده صحیح ده لکه ما سره Cl2 دی Cl2 ما سره بی آر دغه دی ایودین دغه دی نو ایودین د ټولو نه کمه ده ځکه په دې کې ایکسپشن دی ایکسپشن دا دی چې ما سره فلورین او کلورین داسې پکاره خو دا ما سره نه ده بلکې ما سره why fluorine has low bond energy because abnormal small size high electric repulsion mole polar bond strong bond energy high bond energy direct proportion polarity no HF most polar high bond energy ها ای کې ریفلجن سیواله سي د یو بل سایز دغه کوي های ریفلجن دی پکې صحیح ده دا مثلا بوند انرژي او اټومیک سایز د خو من صرف اټومیک سایز ایکسپشن پکې ویلو به ګوره دا اټومیک سایز شو به بل خبره دا ده بوند انرژي او هالوجن اټم او به مثلا ایکسپشن هم پکې ویل شي بس دا اړوت دی صحیح ده او effect on polarity او مازره ټامی سره polarity سره direct relation دی صحیح ده ها bond length distance between nucleus of two atoms is called bond length small bond length large bond length bond energy high ده نو small او large نو high low ده ها multiplicity of a bond single covalent bond دا افیکټر افیکټینګ دی چې ما سره څومره کوولنت باند سیوا وي عمره به بوند لینث ما سره کم وي صحیح ده ټایپس اف ورلیپ هم ما سره راکړي نو ما سره اس پی سی ایچ 4 میثین ایثین نو ما سره دا کې چې کوم نه کنه بوند لینث ما سره د ټولو نه سی ایچ 4 سیوا دی او ډیفرنٹ دی صحیح ده نو اس پی اس چې کوم نه ما سره دغه دی د ټولو نه غټ دی به ما سره اس پی 2 اس دی sp3 bond length of bond energy bond length the distance between two nucleus of bond is called bond length صحیح ده لکه ما سره bond length of ClCl 154 pm دی کنه او 198 pm bond length of ClCl radius of carbon half of the length of similar atom radius ما سره دا دی These are radius of CO2. Experimental bond length of experimental دا ما څنګه راته
bond length definition به هغه د multiplicity of bond types of overlap او به ما سره دلته د experimental bond length ما سره چې کوم دی کنه less than theoretical bond length will be greater than experimental bond length or experimental bond energy will be greater than theoretical bond energy. See that due to polarity. Experimental bond length can be measured by X-ray diffraction. X-ray diffraction because of moving of molecule, moving of molecule. Factor affecting atomic size نو چې څومره atomic size سیوا وي عمره باند atomic radius سیوا وي polarity چې سیوا وي bond length په کم وي bond energy سیوا وي bond length په کم وي multiplicity سیوا وي bond length کم types of overlap multiplicity bond energy polarity او atomic size پنځه factor affecting دا وشلو definition او یو شی او بل شی dipole moment the parameter which is used to measure polarity of a bond the product of charge and distance ګوره ته هغه یو parameter چې هغه ما سره یوز کیږي چې ما سره polarity of a bond معلوم کیږي یا the product of charge and distance instead of using more polar non-polar we use magnitude non-polar more polar less polar non-polar electron will present in center more pi more such magnitude of polarity will be found by dipole moment high dipole moment HF के high dipole है HCl HBr or HI oxygen it is homoatomic molecule non-polar no dipole moment the parameter which is used to measure polarity of a bond the product of charge and distance صحیح ده mathematic definition dipole moment دا د Q ضربې R example ما سره دا دی چې HCl دی HCl 1 نو چارج ما سره پلس ماینس دی نو دا ما سره پلس ماینس نو دا ما سره دغه دی کنه دغه دی ما سره 1.6 0 multiplied 10 की power minus 91.6 0 multiplied 10 की power minus 19 او ما سره څه شي دی distance چې کوم دی ما سره 10 power minus 10 دی کنه angstrom دی 10 minus 10 ضرب دا وکړه دا it will be the dipole moment of HCl we find here dipole moment theoretically we can say ionic dipole moment experimental dipole moment مونږ داسې معلومولی شو چې یو بوکس په والو په هغې کې به مونږ یو پلیټ په پوزیټیو بل په نیګیټیو په دې کې به مونږ HCl مالیکول ورلړه کو دې کې ولټ میټر به it will show to us EMF صحیح ده experimental electric field before more electric field after the ballast دغه وي صحیح ده so this dipole moment will called observed dipole moment more polar the liquid more charged the flat more polar the liquid more charged the flat types of dipole moment ionic dipole moment or theoretical observed dipole moment ionic dipole moment will be greater than observed dipole moment ionic dipole yani matlab theoretical or observed and experimental because in ionic dipole moment we get full charge ionic dipole moment کې مونږه full charge لرو unit of dipole moment ضرب کولم ضربي میټر نو دې ته ډیلی وایي ډیلی کولم میټر ډیلی سیده ډیلی او دا 3.33 ملټیپلای 10 کی پاور 30 کولم میټر برابر ده 3.33 ملټیپلای 10 کی پاور -30 dipole moment its direction always from positive to negative ګوره dipole moment الته definition شو صحیح ده بس به دغه دی polarity بس نور بس سم وایا بس به دغه دی mathematically definition دی بیا هغه کې explanation نه پس دا theoretical شو بیا ما سره دغه شو experimental dipole moment شو
او بیا هغې نه پس چې کوم دی ټایپس اف ډایپول ایونیک observed dipole او ایونیک نو ایونیک ډایپول به ما سره ګریټ وي observe ځکه چې په ایونیک ډایپول مومنټ کې موږ فل چارج لرو یونټ اف ډایپول مومنټ ډیلی وته 3.10 کی پاور ماینس 30 کولم میټر راځي 3 multiply 3.33 multiply 10 کی power minus 30 coulomb meter. This is important. Dipole moment is a vector quantity. Direction of dipole moment is always from positive to negative. See that every bond has its own dipole moment. Molecule bond has its own dipole moment. Molecule more than one bond, then the dipole of the molecule will be vector sum of all the bond present in that molecule. مطلب دا چې ګوره ته ویکټور کوانټیټي او ډایرکشن پوزټیو نیگیټیو وي صحیح ده او هر بانډ سره به خپل ډایپول مومنت وي مالیکول بانډ کې ما سره اټس اون ډایپول مومنت وي کو چې په مالیکول کې یو نه زیات دغه وي کنه اټمونه وي نو بیا به دغه ډایپول مومنت داسې وي چې دغه چې کوم چارج دی دغه سم بالو لکه ما سره BCl2 دی نه دی کې 0.4 ډایپول نن پولر دی صحیح ده نن پولر دی او بل ما سره CO2 دی CO2 دی CO2 کې زه داسې وایلی شم چې دا ما سره ګوره وته نن پولر دی پوزټیو او ډبل نیگیټیو دی صحیح ده او دې کې ما سره BCl2 دی CO2 دی صحیح ده BCl2 دی ګوره د اگزامپل یم دی پی هم مزیدار پی لانگ کوېسټن پی چې راشي نو هغه ورومنډم CO2 دی BCl3 دی اوس په BCl3 ما سره دغه دی 3 پوزټیو 3 نیگیټیو نن پولر دی H2O دی 2 نیگیټیو 2 پوزټیو نه دا ما سره ګوره وته بس ما سره داسې کار وکړه BCl3 دی BCl2 دی نو 2 پولر او 2 ما سره 2 نیگیټیو 2 پوزټیو CO2 دی نیگیټیو پوزټیو ختم او پولر H2O negative application of dipole moment percentage ionic character dipole moment observed dipole moment divided by ionic dipole moment Zerbisau geometry and shape of the molecule CO2 possible structure linear angular ځکه چې CO2 کې ما سره dipole moment دی کې ما سره 0 دی نو دا ما سره داسې ارنج کیږي چې انګولر ما سره ارنج کیږي صحیح ده او د دې H2O چې کوم دی کنه ما سره دغه دی لینیر به ما سره اټیچ کیږي ځکه چې ډایپول مومنت 0 دی او د ډایپول مومنت ما سره شته دی نو دا ما سره انګولر دی صحیح ده ها percentage of ionic character geometry and shape of dipole moment effect of bonding on physical and chemical property